बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو، زه ستاسو ورور هدایت الرحمن یوسفزی د بلې نوې ویډیو سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. په نننۍ ویډیو کې به مونږ څه کوو نو دا به تاسو ته درښایم. ګرانو کتونکو، په نننۍ ویډیو کې به مونږ د خپل یوټیوب د ویډیوګانو دپاره یا د عامو ویډیوګانو دپاره د ویلاګر دپاره ویلاګ جوړولو دپاره کم بیکګراوند میوزیک چې هغه ډاونلوډ کو بغیر د څه کاپي رایټ نه د یوټیوب نه. نو راځئ زما سره اوسئ. تاسو به خپل یوټیوب سرچ بار کې ټایپ کړئ NCR یعنی نو کاپی رایټ میوزیک. چې کله تاسو را ټایپ کړئ نو دلته به تاسو سره په سرچینګ کې راوالي مختلف چینل، مختلف ویډیوګانې، مختلف میوزیک به تاسو سره راوالي. نو د دې ځای نه تاسو زما سره فرض که مونږ دلته په چینل باندې کلیک کړو، زمونږ سره چینل، نو دلته زمونږ سره NCR ډېر شي چینل زمونږ سره راغوسته. نو تاسو فرض که په دې ویلاګ باندې کلیک کړئ زما سره، دلته زما سره مختلف قسمه دلته زما سره چې دي مختلف قسمه د ویلاګ دپاره چې دي بیکګراوند میوزیک دی. تاسو د دې ځای نه دا بیکګراوند میوزیک چې دی فرض که زه دا پلی کول غواړم، Stop what you're doing, get in the moment. دا رنګ تاسو دا ډاونلوډ کولی هم شئ. چې کله یې ډاونلوډ کړئ نو تاسو څه چل کوئ چې کله په خپل ویډیو باندې ولګوئ بیکګراوند میوزیک، نو صرف یو کار به تاسو په دې کوئ، په دې باندې هېڅ کاپي رایټ چې دی نشته، دا بالکل فری دی. خو یو کار به تاسو ضروري خامخا کوئ. څه کار به کوئ؟ هغه به دا کوئ چې کله تاسو خپل یوټیوب چینل ته یا خپل ویډیوګانې چې څه ته اپلوډ کوئ نو د دې سره به د دې هغه د دې چینل هغه د دې ویډیو هغه لینک ورکوئ، ځکه چې د دوی په هم دا ویډیو چلیږي صرف د دې دقه فیس دی. نور بالکل دا چې دی نو کاپي رایټ دی، د هېڅ کاپي رایټ نشته. زما سره تاسو دغسې دی مختلف قسمه چینل دلته زموږ سره تاسو د دې نه څه چل کولی شئ. د دې نه ټوټل چې دی تاسو خپل بیکګراوند میوزیک دپاره د ویډیو دپاره بیکګراوند میوزیک د دې ځای نه ډاونلوډ کولی شئ. هېڅ قسمه کاپي رایټ چې دی په دې نشته. نو امید دی تاسو ته نننۍ ویډیو ښه لګېدلې وي، نو شیر کول او لایک کول یې مه پرېږدئ. نیکسټ کلاس پورې ماته اجازه راکړئ. د الله په امان. الله